In the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10 English book, Unit 9, Lesson 2, Part 1, page 106. د لوی او مهربان خدای تعالی په نامه. ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو د لسم ټولګي انګلیسي کتاب ته ښه راغلاست. د نن ورځې لوست مو د لسم ټولګي انګلیسي کتاب څخه نه هم څپرکی دویم لوست لومړۍ برخه او 106مه پاڼه ده. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې درس پیل کړو ښه به وي چې تېرې ورځې درس ته یوه لنډه کتنه ولرو چې تېرې ورځې درس کې موږ څه ولوستل. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied two sections, Introduction to Unit 9 and Conversation. ګران زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ په تېر لوست کې مو دوه برخې ولوستلې. لومړۍ برخه یې د نهم څپرکي پیژندنه او دویمه برخه یې د خبرو اترو برخه. ګران زده کوونکو په نهم څپرکي کې موږ هغه موضوعات لولو، هغو ته مو اشاره وکړله چې په مختلفو درسونو کې هغه ځای په ځای سوي دي او د فعالیتونو برخه، د ریډینګ برخه، سپیکینګ برخه، کنورسیشن برخه او د ګرامر برخه هم پکې شامله ده چې تاسو باید دا ولولئ او هغه ټول موږ ولوستل او د خبرو اترو برخه هم هغه مو هم ترسره کړه چې خبرې اترې ګران زده کوونکو ډېر مهم دي. تاسو باید هماغه کاپي کړئ او درسره کار یې کړئ. ګران زده کوونکو لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ کورنۍ دنده مو هم درلوده په وخت کې هیله ده چې کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي. د ټولګي د درس په وروستیو شیبو کې بیا له خیره کورنۍ دنده مو ګورم. باید آماده یې کړئ چې بیا کورنۍ دنده مو وګورم. Dear students, before we start our today's lesson, just open your books, notebooks and pick up your pens and write the key points in our today's lesson. Just if you have any question at the end of the lesson, you can ask me. ښه ګران زده کوونکو مخکې له دې چې درس پیل کړو نو ښه به وي چې تاسو قلم، کتابچه او کتاب چمتو کړئ. مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او که کومه ستونزه لرئ بیا د لوست په وروستیو شیبو کې درته ځواب در کوم او پوښتنې مو ځوابوم او کوم ځای کې له ستونزې سره مخ شوئ بیا به انشاءالله زه درسره مرسته وکړم. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. Dear students, let's start our today's lesson. راځئ ګران زده کوونکو نن ورځې درس پیل کړو. And you know, my dear students, in today's lesson we will study one section, grammar. ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس کې موږ یو برخه لولو، هغه هم د ګرامر برخه ده. ګرامر خو لکه څنګه تاسو ګران زده کوونکو پوهیږئ د ګرامر ګڼې موضوعګانې دلته په دې کتاب کې راغلي دي، نو هغه به تاسو لولئ، ځان سره به تشریح کوئ تر څو پریکټس کوئ، به تمرین کوئ تر څو په سمه توګه یې زده کړئ. او همداسې ګرامر تاسو له غلطۍ څخه په ژبه کې ژغوري، نو هغه د ژبې سمه کارونه ګران زده کوونکو تاسو ته ښیي. نو هیله ده چې تېر ورځې درس ګرامر درس مو ښه تکرار کړی وي، تمرین کړی وي. د نن ورځې ګرامر درس به ګران زده کوونکو راځئ چې ورسو. Dear students, let's move on today's lesson. ګران زده کوونکو ورځو د نن ورځې درس grammar, reporting questions. ښه ګران زده کوونکو د reporting question برخه ده. دلته به موږ ووینو چې report speech یا direct indirect speech مستقیمه او غیر مستقیمه وینا موږ ولوستله. په مستقیم او غیر مستقیمه وینا کې دا د ریپورټینګ کوېشن هغه د ګزارشي پوښتنو ځواب دی. پوښتنې دي، ګزارشي پوښتنې دي چې دغه پوښتنې باید موږ ولولو چې په ډایرکټ انډایرکټ سپیچ کې دا پوښتنې په څه ډول ترسره کیږي. Dear students, let's start our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو راځئ چې ورسو همدغه نننی درس پیل کړو. Read these sentences. دغه جملې ولولئ. لومړی برخه ګران زده کوونکو ډایرکټ جملې دي، پوښتنه شوې په ډایرکټ کې او په بل کې بیا انډایرکټ ته دا څنګه بدلون مومي. راځئ دا بیلګې ولولو. لومړی ښه ګران زده کوونکو لومړی بیلګه کې وایي he said do you remember me. وایي هغه وویل چې آیا زه مو په یاد یم. دا به انډایرکټ ته څنګه تبدیلوو؟
he asked me whether / if I remember him. وای هغه وپوښتل چې آیا زه مو په یاد وم. ګران زده کوونکو دا indirect speech ته واوښته. نو دا جمله موږ همداسې indirect ته اړولی سو. ډایرکټ خو تاسو پوهېږئ د هغه کس د ویونکي دقیقې خبرې دي او indirect چې دي د ویونکي دقیقې خبرې نه دي، په هغه کې یو څه چینج یا تغیرات یا بدلون موږ پکې راولو. ګران زده کوونکو دویمې بېلګې ته ورځم. په دویمه بېلګې کې ډایرکټ سپیچ نه she recalled me where do you study English. وایي هغې له ما نه وپوښتل یا ما ته وویل چې تاسې چیرته انګلیسي زده کوئ. نو indirect speech ته به دا څنګه اړوو. she wanted to know where I studied English. وایي هغې وغوښتل چې پوه شي چې ما چیرته انګلیسي زده کړې ده. ګران زده کوونکو داسې موږ به هغه زمانه هم په نظر کې نیسو چې یوه زمانه به شاته ځو لکه present باید په indirect کې past زمانه یا تیر مهال باید په نظر کې ونیول شي. ګران زده کوونکو راځم بلې بېلګې ته. دې بېلګه کې وایي احمد said had you finished the work. وایي احمد وویل چې تاسې د کورنۍ دنده خلاصه کړې ترسره کړې مو ده. اوس دلته په indirect کې بیا چې وایي احمد asked me whether or if I had finished the work. خو احمد له ما نه وپوښتل چې آیا تاسې د کورنۍ دنده ترسره کړې ده. نو ګران زده کوونکو دا indirect speech ده. بله بېلګې ته ورځو. ګران زده کوونکو she said where does شبو live. وایي هغې وویل چې دا شبو چیرته ژوند کوي. نو شبو ګران زده کوونکو دلته نوم دی. نو indirect speech ته به څنګه اړو. she wanted to know where شبو lived. وایي هغې وغوښتل چې شبو چیرته ژوند کوي. هغې وغوښتل چې پوه شي په دې خبره چې شبو چیرته ژوند کوي. نو بله جمله ده ګران زده کوونکو راځئ دې ته هم ورسو. همداسې به کار کړو سره direct speech نه will you meet my uncle at the party said فیروز. وایي فیروز وویل چې تاسې به زما د کاکا په غونډه کې ووینئ. نو دلته indirect speech ګران زده کوونکو څنګه کارول کېږي. فیروز inquired whether or if I would meet his uncle at the party. وایي دا فیروز په دې لټه کې شو یې وغوښتل چې آیا زه به د دوی کاکا چیرته یعنې دوی کاکا ووینم په هغه غونډه کې. نو ګران زده کوونکو دا د ډایرکټ ان indirect برخه وه چې په ډایرکټ کې ګران زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ د ویونکي مستقیمې خبرې دي او په indirect کې غیر مستقیمې خبرې دي چې هغه موږ کاروو. یعنې غیر مستقیم په دې معنی چې یو څوک راځي له ما نه پوښتنه کوي، ما ته یو څه وایي او زه بل کس ته وایم چې هغه داسې وویل یا دا خبره وکړه. نو پوښتنې هم همداسې مطرح کېږي چې هغه څه وپوښتل، زه وایم چې هغه دا خبره وکړه یا دغه سوال له ما څخه وپوښت. نو ګران زده کوونکو دا د ډایرکټ ان انډایرکټ برخه چې ډېره مهمه ده، باید تاسې پریکټس کړئ، تمرین کړئ تر څو په سمه توګه زده کړئ. Dear students, let's move on the next part, the rules. ښه ګران زده کوونکو ورځو د rules یا د قواعدو برخه ته چې دلته ځینې قوانین دي هغه باید په نظر کې ونیسو. په دې برخه کې ګران زده کوونکو څه ویلي؟ rules of changing reporting questions. نو هغه قوانین چې موږ دغه reported question تبدیل کړو نو هغه قوانین دلته شته. راځئ ګران زده کوونکو ویلو چې څه یې دي. In reporting questions, the indirect speech is introduced by some verbs such as asked, inquired, etc. وای په reporting question کې یا reporting question چې په غیر مستقیمه وینا کې دي هغه په ځینو لغتونو یا د ځینو فعلونو لخوا معرفي کېږي همدغه برخه لکه ask and inquired او نور. نو دلته ګران زده کوونکو وایي when the question is not introduced by an interrogative word, the reporting verb is followed by whether or if.
وایي کله چې دا پوښتنه د هغه پرسشي یا پښتو کلمو له خوا نه معرفي کېږي یا راپېژندل کېږي، نو بیا هلته موږ کولی شو چې دغه ریپورټینګ برخه چې ده یا د ریپورټینګ برخې فیل چې ده هغه په اف او ویدر باندې تعقیبیږي یا څارل کېږي. ښه ګران زده کوونکو دغه قواعد و چې موږ باید په نظر کې ونیسو چې یو ریپورټینګ وربس دي لکه اسک، انکوایر، او کله چې دا فیلونه نه وي بیا موږ کولی شو له اف او ویدر څخه کار واخلو. ښه ګران زده کوونکو د ځینې بیلګې دلته شته، دا بیلګې به موږ ولولو چې لومړۍ برخه د ډایرکټ سپیچ نه او دویمه برخه دا څنګه انډایرکټ دغه پوښتنې اړو. راځئ چې دا بیلګې ګران زده کوونکو ولولو. ښه لومړۍ بیلګه د ګران زده کوونکو do you work from home he said. وایي هغه وویل چې آیا تاسو له کور څخه کار کوئ؟ نو انډایرکټ ته به څنګه چینج کوو، دا جمله بدلو به he asked me if I worked from home. وایي هغه له ما څخه وپوښتل چې آیا زه له کور څخه کار کوم؟ نو دا انډایرکټ جمله وه. دویمه بیلګه ګران زده کوونکو د ډایرکټ سپیچ کې راغلې ده are you married she asked. وایي هغې مېرمنې پوښتنه وکړه چې آیا تاسو واده کړی یا متأهل یې؟ نو بیا په انډایرکټ ویز څنګه اړو دا جمله ګران زده کوونکو دلته وایي she asked me if I was married. وایي هغې له ما څخه پوښتنه وکړه چې آیا ما واده کړی. نو دا مستقیم او غیر مستقیم پوښتنې دي. ځینې شیان چې دي مستقیم څوک نشي ویلی، د بل خبرې بل ته تقول لکه یو څوک ما ته خبرې کوي، زه دا خبرې بل ته کوم، یا یو څوک له ما پوښتنه کوي بیا بل ته وایم چې هغه دا خبره یا دغه موضوع له ما نه وپوښتله. دې ته ډایرکټ انډایرکټ سپیچ وایي. ښه ګران زده کوونکو ورځم بلې بیلګې ته. بله بیلګه کې وایي do you work well in a team. وایي تاسو په یو ډله یا ټیم کې ښه کار کوئ. نو په انډایرکټ سپیچ به دا څنګه لرو they asked me if I worked well in a team. وایي هغوی له ما څخه پوښتنه وکړه چې آیا زه په دا ډله یا ټیم کې ښه کار کوم. نو بلې بیلګې ته ګران زده کوونکو ورځو. په دې کې وایي do you have any children. وایي تاسې ماشومان لرئ. دا ډایرکټ ده. انډایرکټ ته به څنګه اړو رومال ask him if he had any children. وایي رومال له هغه څخه پوښتنه وکړه چې آیا هغه ماشومان درلودل. داسې ګران زده کوونکو ورځم بلې جملې ته دا هم درته لولم. what do you do in your spare time. وایي تاسې په وزګار وخت کې یا بیکاره وخت کې څه کار کوئ. دغه مستقیمه پوښتنه ده. غیر مستقیمه they asked me what I did in my spare time. وایي هغو یا دوی له ما څخه پوښتنه وکړه چې زه په بیکاره وخت کې څه کوم. نو دا ګران زده کوونکو د ډایرکټ انډایرکټ برخه وه. پوښتنې وې چې پوښتنه علم ده چې داسې پوښتنې مو زده کړې وي چې څنګه په انډایرکټ باندې اوړي او زده یې کړئ او در سره ویې کاروئ، پریکټس یې کړئ تر څو په سمه توګه یې زده کړئ. ښه ګران زده کوونکو د ډایرکټ انډایرکټ برخه مو چې پوښتنې وې یا ریپورټینګ کوېشن و هغه برخه مو تر سره کړه. دا د بیلګې مې ولوستلې. نو هیله ده چې تاسې هم تر همداسې تمرین یې کړئ چې په سمه توګه یې زده کړئ. ښه ګران زده کوونکو په دې برخه کې که کومه ستونزه وي، مشکل لرئ، نو ستونزه وي نو مهرباني وکړئ. ښه احمد جانه ته ستونزه لري، پوښتنه لري، مهرباني. استاد دغه بیلګه راته یو ځل بیا تشریح کړه. ښه ګران زده کوونکو دلته پوښتنه کړې چې دا بیلګه یو ځل بیا تشریح کړه. زه به یو بیلګه درته تشریح کړم. نو د ریپورټینګ کوېشن کې لومړۍ بیلګه د ګران زده کوونکو مستقیمې پوښتنې دي. که څوک مثلا پوښتنه کوي، تاسو نه مستقیم پوښتنه کوي، بیا یو بل کس ته وایي چې دغه کس له ما نه دغه څه وپوښتل یا دوی له ما څخه دغه وپوښتل، نو هغه ته انډایرکټ سپیچ بیا ویل کېږي. لکه لومړۍ بیلګه درته لولمه do you work from home he said. هغه وویل چې آیا تاسو له کور څخه کار کوئ. بیا دا انډایرکټ څنګه وړي he asked me. هغه له ما څخه پوښتنه وکړه if I worked from home چې آیا زه له کور څخه کار کوم یا ما له کور څخه دا کار ترسره کړی. ښه ګران زده کوونکو داسې ده چې تاسې په ښه توګه پوه شئ. داسې چې یو څوک له تاسې نه پوښتنه کوي، بیا یو بل څوک درته وایي چې هغه څه درنه وپوښتل.
بیا تاسو ورته وایئ چې هغه له ما نه داسې دا پوښتنه وکړه او دغه څه یې رانه وپوښتل. نو ګران زده کوونکو هیله ده چې په دې باندې تاسو پوه شوي یا دا بېلګې بیا هم درسره ولولئ، تکرار یې کړئ تر څو په سمه توګه پرې پوه شوئ چې دا په انګلیسي ژبه کې ډېر کارول کېږي دا رپورټینګ کوېشن برخه. ښه ګران زده کوونکو اوس د دې وخته خپل درس راټول کړو. Now, dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. We have studied one section, grammar. ښه ګران زده کوونکو د درس کې مهمو ټکو ته یو لنډه اشاره کوو چې موږ یوه برخه ولوستله او هغه هم د ګرامر برخه وه چې د ګرامر په برخه کې موږ ریپورټینګ کوېشن برخه وه چې هغه موږ وکارو چې پوښتنې څه ډول کېږي او په څنګه انډایرکټ وینا غیر مستقیمه وینا کې دغه پوښتنې څنګه په انګلیسي ژبه کې جوړیږي. نو ګران زده کوونکو نو هیله ده چې تاسو یو څه له دې برخې زده کړي وي او مهمې نقطې مو هلته یا ټکي مو په نظر کې نیولي وي تر څو په سمه توګه زده کړئ. My dear students, at the end of today's lesson you have homework. Your homework is so important. It must be done exactly and properly. ګران زده کوونکو کورنۍ دنده لري ډېر مهمه ده، باید ترسره یې کړئ او په سمه توګه یې باید ترسره کړئ تر څو یو څه ترې زده کړئ. My dear students, homework, write 3 sentences for reporting question. د reporting question برخه کې به ګران زده کوونکو تاسې 3 بېلګې لیکئ او هغه به اول ډایرکټ یې لیکئ چې په مستقیمه وینا کې پوښتنې څنګه کېږي او دغه مستقیمه وینا پوښتنې غیر مستقیمه وینا ته څنګه اوړي. نو ګران زده کوونکو هیله ده چې دا برخه د پوښتنې وکړئ. بیا سبا چې له خیره بیا ټولګي ته راځئ زه مو کتابچې ګورم چې دا یې په سمه توګه تاسې ترسره کړي. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکو لوست هم په الله سپارم. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.